اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل وسلم علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد افضل صلواتک بعدد معلوماتک وبارک وسلم وصلی علیہ. ایت نمبر 2 ان الذین آمنوا تاکید سرا کسان چه ایمان راوړ دي والذین هغه کسان هادو چې يهوديان خپل زمانه کې څه شو خو کې ور سره دي خپل زمانه کې ځکه دا غي زمانه کې يهوديت سیدینو د عیسایانو زمانه کې عیسایت سیدینو صحیح شو. والنصارى النصارى د خپل زمانه د عیسی علیه السلام زمانه کې مسلمانان څوک نصارا د موسی علیه السلام زمانه کې مسلمانان څوک يهوديان. والصابئین او صابئین د دې پیغمبر زرادشت علیه السلام د دې پیغمبر نامه وا زرادشت ولکه څنګه ها زردشت نو عربي کو زرادشت اوس دغه زرادشت پیغمبر لکه څنګه چې عیسایان د عیسی علیه السلام نه بعد مشرکان شو نو صابئین هم د زرادشت نه بعد مشرکان شو. عیسایانو د عیسی علیه السلام نه بعد جیسس تلاړو دی سیوکړه جیسس دا شرک دی جیسس تلاړ ورته دا شرک دی نو دوی په دې مشرکان شو او د زرادشت امتیان هغه د هیوللی باډیز عبادت شروع کړ د ستور عبادت شروع په دې مشرکان شو او په خپل زمانہ کې مسلمانان د دې وجه الله تعالی وایي چې دا د موجوده زمانه يهوديان نصارا او صابئین نه یادو من آمن بالله من آمن بالله غسو چې ایمان راوړو الله باندې والیوم الاخر ورځ اخرت باندې وعمل صالحا هغه عمل کړو صالح فلهم اجرهم عند ربهم دوی د پاره اجر د دوی دی پنځ د رب د دوی ولا خوف علیهم نبیر دوی باندې ولا هم يحزنون نبدوی فکر ملکیږي واذا خذنا میثاقکم در دې ځای ته آیت تر عما تعملون پوری وما الله بغافل عما تعملون آیت نمبر 3 دے رہنا تر آیت نمبر 3 پوری درې گندګۍ د بنی اسرائیل ذکر کی سو گندګۍ درې گندګۍ د بنی اسرائیل ذکر کی لومبنای گندگی دائرہ آیت نمبر 3 پیتنا تر آیت نمبر 6 پیت پورے دا چې تاسو اقرار داو چې احکام به منو بیا مو مخ وګرځو دویمه ګندګي د آیت نمبر 8 پیتنا تر آیت نمبر 1 پورے چې خو الله درته حکم وکړي چې یو غوا ذبح کړي نو خو بس یو غوا به مرانی ولې وا ذبح کړي به مو نو دا پیغمبر سره مو آرګومنټ پکې سره کول درېمه ګندګي د آیت نمبر 2 تر آیت نمبر 4 پوری چې الله تعالی تاسو د پاره مړ ژوند وکړ تاسو ایمان په دې جوړ نشو وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ يَا كَاغَچ وَاسْتَمُنْغ وَعَدَسْتَاسُ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ احمد تداسو کا چې دې لایټونو تلرشه هغه لومبنه نمبر پرېدا او لاست 2 پرېدا نو ټول آف کا نه پنځه پکار دي تا کومه کومه مړ کې کم نمبر کړو بس ٹھیک وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ بس پرې د پکی
ٹھیک دی دا خیر وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ يَا كَاچ وَاغَسْتَمُنْ وَعْدَسْتَاسُ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ الراوچتنو کستاسو لسرنو پاسا دا تور غر اللہ تعالیٰ دا تور غر پہ دا سراوچت کا ویدی کتاب بانے با عمل کوئی کہ دا شیر پریدہ ندوی نجی کہو خذو ما آتیناکم ونسی ما آغا کتاب چی ممتاز تدر کردے بقوت مضبوطیا سرا وذکروا ما فی آیات کے آغا احکام چی دے کتاب چی دے یعنی عمل پہ اکلی لعلکم تتقون دید پارے تاسو متقیان شئی ثم تولیتم بیا تاسو مخگردو من بعد ذالکا پس دے فلولا فضل اللہ علیکم کچرنوے مہربانی دا اللہ تعالی تاسو بانے رحمت دا اللہ لکنتم من الخاسرین نشیبوئی تاسو دا نقصانی خلقنا لوزرنا وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ دا اس خطاب دے آغا یہودو تا چی پا زمانہ دا رسول پاک کی جوان دیو دا زمانے دا رسول پاک کی یہودیان اگئی تو اتاس تا پتہ نہ دا چی چا دا سیٹرڈے دا فشنگ وائلیشن کرو فشنگ پا سیٹرڈے دی بانے حرام شو وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ أَتَاكِكْ سَرَا تاسو پی جندلی دی آغا خلق اعتداو منکم چیزیاتے کڑیو وائلیشن کڑیو دتاسو نافذ سبتے پا سیٹرڈے کے فَقُلْنَا لَهُنْ اوے منگ دویتا یعنی حکم موکو چکونو شیطاسو قردتن منکیز قردہ مانا منکیز تاسو ورد سوائی بزو بزوگان خاصئین ذلیل و خوار فجعلناها نو دای څه شو شو ټرانسفارمیشن شو یا ورته ډسفیګریشن وي ډسفیګریشن شو یا ټرانسفارمیشن شو ډسفیګریشن زمان ریډر په خلا فجعلناها نو ظلمون دا قصه دا ډسفیګریشن دا قصه نکالن عبرت لما بین یدیها دا خلق دا پارا چی دے کسی وقت موجود وما خلفا دا اغچال پارا چی دے کسی نرست راتل وموعظت انسیت کامل للمتقین دا اللہ نے یریدن کو دا پارا وَإِذْ قَالَ مُوسَى آیات کا چوئے موسیٰ علیہ السلام پوخ پلتا ان اللہ تاکہ سر اللہ تعالی یأمرکم حکم کی تاستا ان تصبحوا بقرہ چی ذبح کی تاسو بقرہ یو خاص قسم غوانا یو غوا او ماوی حکمت پا کسو تاستا یاد دی دی دا غوا بندگی بانے عادشیو دا مصریانو دا کلچر دا وجی دی با دا غوا بندگی کولا دا غوا عبادت دیکھو ہندوانی ہم کئی دا با دی نکانو نو دی دا غوا بند نا اللہ تعالیٰ وقت یو غوا علالا کئی دی دا پارا چی دا غوا عظمت دا زین نراوزی دا غوا متعلق چی کم دا عظمت تصور دے چی دای زین نراوزی دا دی وجی دی پاکی دلیتا ولعلنا کاروا غستر آرگومنٹ سے دکا شروع کرل چی دی موسیٰ علیہ السلام تاوی آدم کریزی خبر دین کرال ان اللہ یامرکم ان تذبحوا بقرہ چی تاسو ذبح کئی وغوا قالو دوی ورطوی اتتخذنا آیات جوڑے منگلا حضوان مسخرہ تاسو مسخرہ وائی ورطا مسخرہ وائی یعنی تم پور مسخرے کے پچموزے کے قالو بی موسیٰ علیہ السلام اعوذ باللہ پناغوانم پا اللہ بانے انکون من الجاہلین دے خبرنے چے شمز دا مسخرے کون کنا ذکر دیب بارکی مسخرے کون دا خوچ حالت کے قالون دوی ورطو یدعو لنا وغوارا منگ دا پارا درخ پلنا یبین لنا تاسو گوئی دا افیشل ٹیلیفون چے کل سڑے کئی کنا یو افیسر چے اہم ٹیلیفون کئی بل ڈپارٹمنٹ دا بل ڈپارٹمنٹ جلتا نا ٹیلیفون لڑسی او دے ورطو ایسی ڈپارٹمنٹ لانے افسر خبر رکھو صحیح نممکن نہیں چاہ دھوکہ کن برسو کر ناغا ورطو ایسی تو واپس ٹیلیفون کو خبر ہے کرا دا سر پارا کنفرمیشن دا پارا چوا کی دا خبر سرے دا راغا آفیس نرازی دا خبر سرے دا راغا ورد ہم دیر لالیانو فا دیتا چی موسیٰ علیہ السلام ورطو غوال حالا کے دی ورطو انتا بیا ٹیلیفونو کنی دا خبر کنفرمش قالو دویو ادعو لنا ربکا وغاڑا مونگ دا پارا دا پروردگار قلنا یبین لنا چی بیان کے مونتا ماہیا چی دا سنگ وادا دا عمر پہ اعتبار
قال اوی موسی علیہ السلام انه تاکی سر اللہ تعالی وی انها بقرة دا یوغوادا لا فارز دیر زلن دا ولا بکر دیر زوانون دا غوان بین ذالکا میان حالت زوروالی زوانی مسکی ففعلونو کیماغ کار تو مرون چتا سے حکم کوشی قالون دویورتو یدعو لنا وغوار مونگ دپار در اخفلنا یبین لنا چی بیان کے مونتا مالونها رنگ سنگ دے قال اوی موسیٰ علیہ السلام تاکی سر اللہ ویلنا بقرتن دا یوغوادا صفراو زجرد فاقعن خالص دے لونها رنگ دے تسر الناظرین خوشالی کتن کلا دے خالص جڑ رنگ دے چی کتن کے ورطگور نے پہ خوشالی دی قالو دے ورطو یدعو لنا ربکا وغوانا مونگ دا پارد پروردگار پلنا یبین لنا چی بیان کے مونگتا مائیا صدا داغوا یعنی مینز دا عمل کون کی دا او کندا یہ وکی کنک ان البقرہ تاکی سر داغوا تشابہ غلینا دا گڑا وڑا شو کنفیوز شو مونگ بانے اگوا مونگ بانے سے کنفیوز شو وَإِنَّا إِن شَاءَ اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ تاکہ سرمونگا کرزاوید اللہ تعالیٰ نو رسیدون کیو دی مطلوب تائن دا غاب خمخا پیدا کو پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ خوچ انشاءاللہ ویکنے ویلے کم کانو یطلبون البقرہ الى یوم القیامہ دی با دا قیامت تر رضی پورے لگیو دا غاب پیدا کرے نو انشاءاللہ والا خبر آسان اکرا نو ہر یو کار چی سڑے دا سبا یا دا بل دا تیرادہ کئی نسلی وی وصر انشاءاللہ چا دا خدای مخی قال اوید انہو یقولو تاکہ سر اللہ تعالی وإنها بقرة دا یوغوادا لا ذلول ذلول مانا مسخر ندا مسخر مانا جوتی شوی ندا منگ ورطا جوتی ہوئی چی عمل بانے عادی کے ندا سورسو آئے عادی شوی منگ ورطا جوتی ہوئی چی پا یو کولو بانے والا عادت ورکی سکر دا خوب ٹریننگ ورکی کنا ایسا ہوئی ہوئی نہیں کئی کہا سے کئی نہ آجے کو نہ کہی وہ زمیندار لے گیا کہ تاز ورسوائی جگہ پی خودی پا دو باتے تاز جگہ آئی اگر جگہ پی خودی بیرستو یو رسائی سر ور پسی گٹا تڑلی ننم بے اصل اصل پلارو مارو بانے گر صحیح بیا رو ور پسی چلتا یو آج چاہی صحیح دقی عمل تا جوتی کول ہوئی صحیح نزکلا عادی شی نمونگر تو دا جوتی شوا لا ذلول دا غادین دا تسیر الارضا چی اڑویز مکا ولا تسکل حرصا انو بکی فصل زکلی بانے راحتوں گردائی سکیتے وہ پھر او بس مسلمت لاشیت فیا دا محفوظ رد طول نقصاناتنا لاشیت فیا سڈیفیکٹ یا مخالف رنگ پکی نشتا قالو دے اور توے الان اس جیت بالحق راتر دے اوکل پسی خبر اس پا خبر پوشو فذبحوا نذبح کداغوا وما کادو يفعلون انو قریب دوی چې دا کار کړي وي زکه چې دوی وي د غوا لارول دا خدای لکه چې خدای لاله دا وداسه ها لکه چې خدای لاله دې په بندګي کوله دا یو قصه اوس بل قصه وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا آیات کئی چې تاسو قتل ک نفسا یو کس نامه و عامل ادې د تر زامنو قتل کړو د جائیداد لپاره د پراپرټي لپاره سره لپاره قدر کړ پراپرټي لپاره ان د شپې قدر کړو پته نه لګید څنګه پته نه لګید چې چا قتل کړي وي ان هغه تر ځامن په خپل موسی عليه السلام ترال ورې زموږ د ترزیه چا وجل دي صحیح نو پته نه لګی چا بوجل ته خدای ته پوښتنه کوي دا چا وجل دي خدای ته پوښتنه چې دا چا نه الله تعالی ورته وي د ډډ باډي د الله تراواري په یو ځای باندې ورته وایي یعنی د بدن یو جزء له د بدن په بل جزء باندې ویلې بار ژوندې شي فرصه چې ټایم چې له اوخه چې فلاني فلاني صحیح وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا يَا كَيَاغا نماوي دا د هغه زمانه کلوننګو سیف الله خان دا د هغه زمانه کلوننګو وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا آیات کئی آغا چه قتل کتا سیوکس فداراتم نو جگرم پیدا شفیع دغی مقتول پا قصکے واللہ مخرج اللہ تعالی رائستن کے امادا خبر کنتم تکتمون چه تاسو پتولا فقلناوی منگا اضربوہو چه اوہی دامنے بے بازی پا بازی د جسی د دیمری پا بازی د جسی کفال نشاج بندش الله تعالی فرمای نصرف دا چې هغه مړي خپل قاتلان خو زخم دای مړ کړي وي دا د څه ولاړی
هم دای مړ کړ موسی علیہ السلام دې قصاص کوي دوی څه کوي دیکھیں خو الله تعالی فرمایي او حکمت پکې بل راووته چې ما تاسو ته ابزرویشن درکړي چې الله تعالی ومړي دغه ژوند کوي الله ومړي دغه ژوند کوي په یو ذره بل ذره سره ولګي او اعلی فشار برا ژوند شي حدیث کې راځي امام مسلم حدیث نقل کړی دی ډیر ټیکنیکل حدیث دی خدای پیغمبر اسلام کومه خبره ټیکنیکل ده چې څومره ټیکنالوژي پروان دي کیږي نو د یو خبره تصدیق کیږي صحیح شو نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې کل بنی آدم یاکله التراب بنی آدم چې کله مرشي نو ټول بدن خاورې وکړي ټول بدن خاورې وکړي الا عجب الذنب مگر عجب الذنب نه خوري اوس عجب الذنب خو لغوي اعتبار سره دا بیک بون ده مونږ ورته نملا تیر وای تاسو ورته وای د شاتیر دا د شاتیر دا د شاتیر د دې دا بالکل انچ د لاندې طرف ته نو دغه ځای داسې ښکاري دی وجه په ډارون وي د انسان مخ کې لګای و صحیح شو ناس سره سولې دلی ده نو سوې د نو انسانانو ډارون تیوري څه ده دغه دکنه وایي چې لګای و او بيزو وای دا څه دا بيزو وا بس مکه باندې دا ناشته ده الکای وای ټول دغه د باندې لحظه تلکای کړ شي ده صحیح شو انت لکای زمون شیخ بڑے راجیبه خبره کړه دا ډارون خالص خارو دا ډارون به خالص خارو ځکه چې انسانانو کې خصوصا په درو دینونو کې يهوديانو کې نصاراو کې مسلمانانو کې دا د ختمي د عمل قران روان د ابراهيم عليه السلام زمانه نه کله روان ختمه دا سنت اول وایو د معصومانو سنت اول ناغه وای چې کچر ده د بيزو لکای الته سوې دلی و او رسول نسل ټول به لکای پیدا کیږي نو په کار ټول انسانانو سنت کړی پیدا کیږي صحیح شو دغه ټول پلاران سړي سنت کړی دي ها نه اني هاو اوس عجب الذنب خدغه ځای ته وای دا د شاد ترکم اخیری سچ ده خو چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دې انداز خبر وکړه نو صحابه اهل لسان او په دې نفس معنا باندې پوهیدل خو هغه باټم لاین پک چې دغه معنا مراد نه ده د دې وجه هغه تاسو کو ما عجب الذنب یا رسول الله دا عجب الذنب څه شی دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وی مثل حبه خردل مثل حبه خردل دا د شرشم وای مسترد سوای شرشم نو عرب اپ صادقه لو کوزای په مایکرو بایولوژي باندې خو نه پیدا کپیدل په مایکرو ټیکنالوژي باندې پیدا نه پیدل او صادقه لو کله میدار د وچه علاقې یعنی د وړو کې شی مثال چې ورکونه سره د شرشم دانا لکه څه دومره وړو کې شی لکه هر چاته مثال ورکې اوس ته جلال چې واپس خاندان ته میوان ته نو د میوان ساده خلک چې دی ته کمپیوټر خبر شروع کړي کافر کی آی وای د دوه کیده خراب شوی ده میموري لري چې دوره غو نشه ده او پاره کې د قاضي سے لس غنټې درس باندې دوره شه ده درس وای بده تړل غواړي وای بده نه سبا دې څه کول غواړي دې تړل غواړي ځکه چې دا راځي له پروت بار خبره ده آی ته وړو کې شي خبره بکې نه شرشم دانه ورته یاده ځکه په دې پوېږي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وی عجب الذنب لکه د شرشم د دانې غوندې شی یعنی ډیر باریک شی انساني بدن کې حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل منه یخلق وفيه يركب دغه شرشم د دانې غونې کوم ذره چې ده د دین انسان پیدا کول شي وفيه يركب ارده بدن گروث په دغه باندې ډیپند دی صحیح شو نو موږ ورته نن زمانه کې څو سیلز وای ورته ډي ان اے وای ورته موجوده زمانه ورته څو وي ډي ان اے ورته وي سیلز ورته وي چې انسان پیدا کیږي دغه شی نه او ډیولپمنٹ په دغه شی باندې کیږي خبر دین کړه نو اوس پته ولګی دا چې هم دغه یو ډي ان اے راغینه الله تعالی بیا د کلاونینګ کړه پاتې شي خبر دین کړه سفرا خانه ګوره سمره ټیکنیکل حدیث تا یاد کنا خانه غل مثال احمد ټیپ یادای اته تر کمپیوټر څخه کړه تا ته د کمپیوټر کې دا اچولې کنه دی څه ما د نظر اخر کې ما ته موټر کړه پته ایران دی لاپټاپ نه د سره خو یو شعر دوره ان هغه ورته په دا کې واچي سو پاری دې سوچ دار دې او سوره عذاب نه تقریبا اته پاری مزاج کې نو تکرار چې بدام په کمپیوټر باندې چې مجدب کې مسنګ ني صحیح شیرشاد ایسو شیرشاد تاسو کله کله کور کې اورئ کنه ما کمپیوټر ته دغه گریډ نو 2000 ها مثال عمل چې ما کمپیوټر خو صحیح کوي او کوي مایکروسافټ نشته مایکروسافټ ورډ
نو پرنٹنگ ته لیکي مایکروسافټ ورډ ها انو ترغله کوم anyhow فقل نضربو ببازها وی مونگا او حی دامڑے ببازها فبازی جسر دے کذالک یحیی اللہ الموتا دغرنگ جون لے کے اللہ تعالی مڑے ویریکم آیاتی اخیتاستا نشانہ پلے لغلکم تاقلون دے دا پارے تاسو عقلو کئیو پدیزان پوئے کئی چیدہ باز مدر موت اور لائف آفٹر ڈیتھ بوم اللہ تعالی دغسی ور کئی ثم قصد قلوبكم بیاسق شزن استاسو من بعد ذالک پس دینا فیک الحجارت ندازن شو پشاند تیگے پشاند راک او اشد قصوہ یا زیاد سخشو قصوتاً پسختے کے وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ اتاکی سر بازے دتیگنا لما آغدے تفجرو چروانے کی داغین الانحارو دریابونا دریابونا عموماً دا چرطن رازی دغرن رازی وَإِنَّ مِنْهَا أَتَاكِكْ فَرَا بَازِيتِ جِ آغَدِ لَمَا يَشَّقَّكُ چِوچویگی فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَانُ رَاوزِ دَاغِينَ اوبو خود نیر پشکل نا وڑکی ہونے والی وَإِنَّ مِنْهَا أَتَاكِكْ فَرَا بَازِيتِ گُنَا لَمَا آغَدِ يَابِتُو چرا غرزेगे من خشیت اللہ دا اللہ دا یرنا یعنی دا خدای پا حکم باندے نو پتہ ہو لگے دا دالتا مسئلہ ہو لگا پتہ ہو لگے دا چی دا اللہ تعالی د حکم نه بعد په انسانانو منون کو انسانانو باندې د دې اثر درې قسمه د دې اثر درې قسمه دا لومبنی اثر چې یو لوی دریاب کې روان شي دا هغه انسان دی چې د حکم خداوندی نه هغه فائدہ واغستا چې ځان ته او ډیر زیات مخلوق ته دا خیر ورسو د لوی نهر نه د لوی دریاب نه ډیر مخلوق فائدہ اخلي دا دیم لما یشقق فیخرج منه الماء دا داسې وړه د میوند والا ده صحیح چې دا هغه انسان دی چې ځان ته فائدہ ده او محدود انسانانو ته فائدہ ده او دا دریمه طبقه یا بیت من خشیت الله چې د صرف ځان لپاره فائدہ واغستا صحیح نو دا درې واړه to a great extent دا د الله نظر کې خلق څه فائدہ کوي واغستا د الله د حکم نه خو چې کم خلق ادروایز روان شي اصل بیٹا دا غي فرق ده ومن لا بغافل الذي الله تعالی غافل عما دعغنا تعملون چې تاسو کوم عمل کوي افتتمعون آیا تاسو تمل لري ان يؤمنوا لكم افتتمعون آیا تاسو تمل لري ان يؤمنوا لكم چې دا يهوديان بس تاسو د وجه ایمان راړي نه دای دوستی مستی نه کوي دای ایمان بارکه چا سره دوستی نه کوي وقد كان فريق منهم الله تعالی وی تاسو سره خیر تمل لري د خپل کتاب او پیغمبر سره عمل کړو وقد كان فريق منهم تاکي سره ویو ډله دوی يسمعون كلام الله چې اورېدې کلام د الله ثم يحرفونه بیا به تغییر وو چینج کو به من بعد ما عقلوا پس د هغه چې په معنا به پوه شو چینج به پکې راوسته چې په معنا به پوه نو چې په معنا یې پوه شو دا ډېره غره خبره ده صحیح شو لغون دې امنمنت پکې پکار دی څه پکې پکار امنمنت پکې پکار دی زمونږ شیخ په یو لطیفه ویله وی یو ملاسب سو یو ملاسب وی هغه ته دو کسان نوجوانان راغلل وی ورته سیبه دا شغال چې دی گیدړ وای سو ته لومبړ وای تاسو وای ها گیدړ باز لاد گیدړ جلا خو شغال ټایپ شي صحیح نو گیدړ تاسو وای گیدړ دی نه ها نه مونږه شغال ته گیدړ وای جیکال وای ورته انګریزي کې ورته جیکال وای جیکال ورته انګریزي کې او هغه شیګال شیګال دي گیدړ ها دې جیکال ته مونږ گیدړ وای ها دې بل ته مونږ لومبړ وای فاس سی هغه ته لومبړ وای ها نه مونږ هغه ته لومبړ وای چې کار ته لیدل وای یو شاری په دغه په خپل شار ها نو هغه ملاسب ته دوه کسان رالل ویسه به مونږ ښکار ته تلو نو ویسه شیخ مشکار نه کو خو بس یو گیدړ جیکال شغال جوړ تاسو وای یو شغال مو وښته او هغه بیا او خورنه دا حلال نه
ځکه وژشیو ناغه ورته ظالمانو حرام شی مخوړل څه کړي حرام شی مخوړل توبه واسه استغفر الله وای د لوګي مړې دی خو نه صحیح شو نو د مولا صاحب نوم مولوی میر جمال څه شو مو ادوزوی نوم سید جلال هغه مزوانو هغه ورته مولوی صاحب سید جلال مون سره یعنی استاد وی ها سید جلال عمره سره وی عمره سره شغال خړل دي ها نو مولا صاحب له غوسه ورله وی واضحه خبره نه کوي وی زورګه چې کتاب وګورم مسلې پسې ځکه مسله اوس پیچیده شو صحیح نو کتاب راواغستو ها وی دقه مسله پکې راووته نو خطرنم کې وی وی که خړل سي جلال وی دا ګیدړ بیا حلال وی نو تا يهوديانو په کتاب سره دا چل کو چې خړل سي جلال وی د ګیدړ بیا حلال دا د خبره دي چې طالبان په وخت کې هغه څوک راډي چوکو ثم يحرفونه بیادی تغییر واغا من بعد ما قتلوا پس دا چاگی بانی پوشو وهم یعلمون حالانکہ دی پویدل چی دا تحریف لوی جریمہ دا لوی کرائم دی وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ دا کار بیچا کو مولایانو بلکو دا تحریف کار بیچا کو ذکر مسئلہ سوک بدلو لشی مولا عام سڑے خو مسئلہ نشی بدلو او کو بدلا کنو خلق بپکانو وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ اپا وقت چدوی ملاوشی منافقان دی یہودو الذین آمنوا کسان سر چی ایمان راوڑے قالونا غویتوی آمننا منگو ایمان راوڑے دے وَإِذَا خَلَا بعضهم کلچی یواد شدو یوبل سر قالو نو بیا یوبل توی دا مخار که دا غی تسلوی چی منگو ایمان راوڑے کل پیغمبر علیہ السلام ذکر تورات کشتا محمد رسول اللہ ذکر تورات دا ذکر سیوی غی تسل آوٹ ہوئی وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ اچکل دوی وادش یوبل سرا قالون وَيَتُحَدِّثُونَهُمْ آیا تاسو بیانوی دویتا بما آغشی فتح اللہ چی پرانست دے اللہ تعالی علیکم تاس دے کلاو کردے تاس وقت سکرسی آوٹ کوئی لیحاجوکم انجام کار دادے چی دیب آرگومنٹس کیتا سرابیہیم پدی خبر بانے عند ربکم پنیز در افستاسو دا قیامت پرز افلا تاکلون تاسو عقل نکوئی تاسو رخبل رحصتور واللہ سکور کوئی او اللہ تعالیٰ وی خواہ دا مسلمانانو تبا اللہ دی خبری پتی چی تورات کے محمد رسول اللہ ذکر ہے دی بے ورطوئی اولی ذکر تے زنوام ورط چی ما تورات کے ذکر کرے اولا یعلمون آیا دین پوئے گی ان اللہ یعلمون چھتا کی سرا اللہ تعالیٰ پوئے گی پا خبر سرون چھ دیئے پٹے وما یعلنون چھ دیئے اخکارکے ومنہم امیون ابادر دی یہودیاننا امیون اللٹرٹ خلق کی سوک دی اللٹرٹ خلق کی لا یعلمون الکتابا ان پوئی گی پا کتابانے الا امانیہ بس رب خواہشات تابیدی سشیری وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ نَذِدُوی مگر گمانو نکے فَوَيْلُ الْحَلَاكَتْ دِلِ الَّذِينَ داغ مُلَيَانُ دِيَهُودُ رَپارا يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ چلکی کتاب ایدیں پخپل گتو یعنی اخپل زان مرضای مطابق ثم یقولون بیاوی آزا من عند اللہ داد اللہ جانب نہ دے لیشترو بے سمنا قلیلا دے دا پارا چواق لی دے بانے لگن دے دنیاوی عوض سر پارا احکام چینج کئی تو شیور تا ملاوشی فویل اللہ ولا کتدوی دا پارا مما دا آشین کتبت ایدیم چی لکلے لا سندوی وویل اللہ ولا کتدوی تا مما یکسبون دا غشی چی دوی گٹا کئی وکالو دوی وی چی کیا بوئی رول چی دا سکوی خدا مخوار که جہنم تا برار شئی ندوی رینا منگ تا پتا دا یو سورہ دی با جہنم کیو لکا زمون نکالا جو سورہ دی دا گلکی عبادت کرو سورہ دی دا گلکی نوی سروی خدا عبادت کرو بس سروی خدا بجہنم کرو تیرو بیا بار روز وقالو دوی لن تمسن النار نبرسیگی منتا اور الا ایام المعدودا مگر دشمیر رضی نو اللہ تعالیٰ وی خواہ دا کاؤنٹ کم زینا معلوم کو
قل تورتا اوایا اتخذتم آیا تاسو اغست دا عند اللہ دا اللہ پنزبان وعدا فلن یخلف اللہ وعدا حتی چی مخالفت بنکے اللہ تعالی دا وعدے پلے ام تقولون اکن تاسو وائیں پا اللہ تعالی خبر لا تعلمون چی پوئے گئے پینا بلا او من کسب سیئتن بلا او من کسب سیئتن چاچی گٹلے دے او بدیزان دا پارا وا حاتت بے خطیتو ادمر بدائی کلی دی چی گناہ پہ حاتا کردی دا فولائے کا اصحاب النار دغمل کردو دی ہم فیا خالدون دوی بدے اور کے ہمیشہ والذین آمنوا کسان چی ایمان راوڑے عمل کردنے کولائے کا اصحاب الجنہ دغمل کرد جنت دے دوی بدے کے ہمیشہ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ خزدار دی آیت نمبر 3 اتیانا تر آیت نمبر 15 اتیا پورا 3 اتیا سلور اتیا 15 اتیا دیکھیں دا ذکر دے کہ بنی اسرائیل تا اللہ تعالیٰ وہی کہ دا ذکر خو مستاصل پلاران ہو کہ دا کردار دا ہو او زمون شیخ رحمه الله بوي الله تعالی وي د مدینه ورته وي تاسو نو سړي ځامن خو نه لا خو بودا څه کو تاسو سره سړي ځامن نه تاسو خو وعده کړی و چې احکام د الله به منو سبق احکام د الله به منو اوس هغه وایي کوي نمبر 1 نمبر 2 تاسو دا وعده کړو د تورات په اساس چې په دشمنای باندې بخپله مخالفه قبیله نه دا غي د پراپرټي نه وباسو نه به مړو نه به د پراپرټي نه وباسو نه به مړو دا غي وعده مو مخالفت وکړه وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ آیات کا چ مونږه استو وعده د بنی اسرائیل لا تعبدون چ بندگی بنکوي الا الله مگر د یو الله وبالوالدین احسانا اکوي بوالدین سره احسان وذل قربا رشتدار سره یتیمانو مسکینانو سره وقولوا اوای للناس خلقتا حسنا وګه خبره خیشته خبره واقیم الصلاة قائم کئی مزور کئی زکاة ثم تولیتم بیا تاسو مخگرزو الا قلیلا منکم مگر لگستاسو ننا وانتم مورزون احال دا لگ خلق وفادار پاتی شو بیا ټول بے وفا شوی وانتم مورزون حالدار تاسو مختاون کے وئی وَإِذَا خَذْنَا آیات کا چواز تغستلی ومونگا میثاقکم وعدستاسو لا تسفکون دماءکم چنبتو یوئی وین اخپلی یعنی درون اخپلو وین اخپلی وَلَا تُخْرِجُونَ نَوْبَوْبَاسِ أَنفُسَكُمْ مانا دا اخوانکم نباو باسی رون اخپل من دیارکم دا کورن استاسونا یعنی اغیبا پا زور باندے و پا جبر دیکھ قبائلی تعصباتو نو دا قبیلی چی با قبیلی سر جنگ سے کم قبیلی چی با زور اورشانو بے جلاوطن کل لا تخرجون انفسکم من دیارکم ثم اقررتم زمان پختنو کم دا جہالت زمانہ کی دغا چلو ستاسو ہوتا نو زمان وطن کی دغا چلو ستاس را دا پتہ نیستا چلو دا پورشتا چی کم قبیلی با زور اورشانو لبے کورنو سولو جلاوطن بے کل دا ڈنگل جاتے ہو ثم اقررتم دا خبر ایڈمٹ کرے وانتم تشهدون تاسو تروسر دے خبر گواہی ورکوئی چاہو دا خبر خمونگا ایڈمٹ کرے دا خبر مونگا ایڈمٹ کرے ثم انتم بیاتاسو هؤلاء دغ کسانی تقتلون انفسکم چی قتلوی رون اقبل وتخرجون فریقا منکم من دیارهم اراو باسی یوڈلا منکم دتاسنا من دیارهم دکورون داغوینا تظواهرون لا تلو ملگر کیا کوئی داغوی مقابلہ کے بے اسم دگنا پاساس والعدوان عدزیاتی پاساس وحیاتوکم سارا اپا جنگونو کسی دیو بل کسان قیدیان کری وَإِيَّاتُكُمْ أُسَارًا اکراش تاس تا قیدیان جنگی تو فادوم تاسو داوی فدیہ اخلی نو اس سے فدیہ با دائی غسطل چاہ ورکی دا سکوئی دا پا قیدیانو بانے پیسے غسطل نو دیوی داو کتاب کشتا جائز دی کسی کتاب کشتا جا اللہ تعالیٰ وی دا خوجیبہ خبر دا دا پورزو کی ضرب المثل دے میٹا میٹا حف حف
کڑوا کڑوا تف تف خوک خوک شي چی نو تیرا وای اجي تی خادي نو تو کای الله تعالی وای تاسو خدای کتاب سره هم دغه چر کوي چې کوم شي تاسو له پای دی نا کتاب کې لیکل دي صحیح شو چې کوم شي اذر وایي هغه بیا ګورئ نا غو کتاب کې لیکل دي وَهِيَاتُكُمْ أُسَارَا اکراشتا تقیدیان تفادو نو تاسو داوی پیسی اخلی فدیہ وهو حال دادے محرم علیکم چی حرام گردو لشوی تاسو بانیم پدا کتاب کی اخراجهم بے دخلی دوی دو کوروننا افتومنون بے بعض کتاب آیا تاسو با ایمان ساتے پسیسد کتاب بانے وتکفرون بے بعض اینکار بکوی دبلی سید کتابنا فما جزاؤ من یفعل ذالکا پس ند بدل دا چاچ دا سکار کہ اللہ خزن مگر رسوائی دا پجون دا دنیا کے ويوم القيامت اپر وقت قیامت بانے یردون الى اشد العذاب دے واپس کولشے بوتلے بشی سخت عذاب تا وما اللہ ندے اللہ تعالی غافل عما تعملون دا شین چتاسو عمل کوئے سورہ نور سورہ نور آیت نمبر 6 نوالا تر آیت نمبر 250 پوری اللہ تعالیٰ ذکر کئی چی دا منافقت تے دا خدای کتاب کی پک اینڈ چوز کول دا سشے دا منافقت تے شے با یا منی یا بتا انکاری چیگی توڑینا دا سنے چی پک اینڈ چوز بکے چی خوب خوب شے او ترخ صحیح شو یاد شو خبر یاد شو ہاں آیت نمبر 550 نا آیت نمبر 550 لقد انزلنا آیات مبینات تاکہ سرا من نازل کرے دے احکام مبینات کہ ہر شے واضح کون کی مبین مانا ہاں ارس اشکارہ کئی واللہ یادے من یشاء واللہ تعالی ہدایت کے چاہتا چیرا دیو کے الى صراط مستقیم نیک لارتا ویقولون او ویدا خلق آمنا باللہ چی ایمان مراوڑ دے اللہ بانے رسول بانے واتانا اوبیڈینس کو ثم یتولا فریق منهم بیا مختاوی اور دلل دے من بعد ذالک پسد دے وما اولئک بالمؤمنین صلی اللہ تعالیٰ فرمائی کہ دا سے خلق جس وقت سخت تراشی دین نہ مختاو کی دا مومنان دی نا وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ اچکل دے ابللشی اللہ تا و رسول جانب تا لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ دا دے دا پارا چھ دا دے دا ڈسپیوٹس اور دا کانفلکٹس فیصلو کی دا دے جگڑو فیصلو کی اذا فریق منهم نو یو ڈلد دینا محرزونا مختاو ان کی وَإِن يَكُن لَّهُمُ الْحَقُّ اکوی دوی دا پارا الحق کدا ورطا پتہ لگی چلا کم فیصلہ اللہ و پیغمبر کی نو فائدہ بے دمون کو ترازی یا تو الے مزغنین نو بیا رازی دے فیصلے تا پدون رازی یا فیصلے رازی پسبانے پدون افی قلوب مرضن اس اللہ تعالیٰ وئی چی دیکھو دا دین کی پک اینڈ چوز چی تعالیٰ فائدہ در کئی نو رامنڈکے بورتا کہ فائدہ ستا مخالف لور کئی انتبا پیو باسی افی قلوبیم آیا دا سے خلق حضر کے مرضن دزر سے بیماری ہے دی خلقو تا دزر سے بیماری دا امیر تابو اکن دی لال دین باپ کی طرح سے پشک کی دی ام یخافونا اکن دی یریگی ان یحیف اللہ غلیم و رسولو چی اللہ و پیغمبر بدوی سر زیادے ہوگی دی دا خدای قانون تا سکن را دی چی پتی یریگی چی خدای پیغمبر بدوی سر سکے زیادے وکی بل اولائکا هم الظالمون بلکہ دا کسان ظالمان خلق دے انما خبر دا کان قول المومنین چی دا مومن خبر دا فکار دا اذا دعو الاللہ ورسول چی کل دیل بلن ورپیشی اللہ و رسول طرف دا چی پیسلو کی مرد دوئے کہ ان یقولو نردی خبر دا فکار چی داوئی سمینا منگوورد واتانا او ممنن
واولئک هم المفلحون دا کسان کامیاب دي ومن يطع الله ورسوله سوچو بیڈینس کئی دا اللہ و دا اللہ دا رسول ویخش اللہ یریگی دا اللہ نا ویتقه تقوی اختیار فاولائکا نو دا کسان هم الفائزون دا کامیاب خلق نو واپس پل سبق دا کیا فتؤمنون ببعض الکتاب آیات سے ایمان ساتھے ببعض کتاب آنے و تکفرون ببعض انکار کوئی د بعضینا فما جزاء ند بدلا چاچکئی داکا دتا سنا مگر رسوائی پجون دنیا کی اب رد قیامت بانے بوتلے بشے الی شد العذاب سخترین عذاب تا وما اللہ بغافل ندی اللہ تعالی بے خبر عما تعملون داغشین چتا سکم عمل کوئی اولئک الذین دا کسان اشتروا الحیات الدنیا چې دوی غوړه کړې ژوند دنیا بالآخرت په مقابله د آخرت کې فلا يخفف عنهم العذاب نبشس پکول د دوی نه عذاب ولا هم ينصرون ان بدوی سره امداد کول شي الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام على رسول محمد وعلى اصحابه اجمعين اللهم ربنا ارحمنا بالقران زي ما ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا منه وجعلنا وسوره تلاوته وانا الليل وانا النهار فالله خير حافظا